پیغمبر صلی الله علیه وسلم ای چې یو سړی خپل زوی ته یو ادب ور وخی دا خیر د تریوی کاسی صدقه په یو وختو کې خو مسکنات وو یو خرما چې د حلال مال په صحیح نیت د خدای د رضا د پاره صدقه کې په ورځ قیامت به د احد تر غره زیات وزن الله ورکی نو یو کاسه چې صدقه کې څلور کیلو دا خو په یو وخت کې ډیر کم خلکو وس پر رسیدو خود دې دومره ډیره صدقې نه یو ادب ورکول خپل زوی ته دا ډیر بهتره ده ولې وایې صدقه ختمېدن لري یوه کاسه خرما د یو چا ته ورکړې په دا یوه کاسه د تا په خرما باندې لس ورځې د ګزاره وکړه لس ورځې یې خوړې ګزاره یې په وکړه خو نورې خو ختمې شوې خو تا چې خپل زوی ته یو ادب وروښو دغه زوی به خپل شپېته کاله اویا کاله دی خپل عمل په کوي صرف په ده پورې نه ده محصول دی به بیا بل ته ورښیي هغه به بیا بل ته ورښیي هغه به بیا بل ته ورښیي دا د تا د ادب فایده تر کلو کلو پاتې شوه تر پیړیو پیړیو پاتې شوه مخکې موږ تاسې ویلي وو یو صدقه د علم ده یو صدقه د روپۍ ده بهترینه صدقه صدقه د علم ده ولې عالم چې یو چاته اودس وروښو یو چاته لمونځ وروښو چاته ایمان طریقه وروښوه زکات روژې طریقه یې وروښوه صدقې هر تی چې وروښوه هغه باندې هغه انسان صرف په دنیا کې نه په قبر کې هم پورې په راحت ده د میدان حشر په ورځ 5000 کاله هم په راحت ده جنت کې ابدي زندګي کې هم په راحت ده دغه لیارې ته چې د ابدي راحتو ته موږ برابرۍ څوک هم برابرۍ علما کرام استاذان هم برابرۍ وایي د علماو صدقه ډېره غټه صدقه ده د عوامو عوام به مثلا 1,00,000 صدقه وکړي دا 5,000,000 به تر یوې میاشتې یا دوه میاشتو یا لکه مثلا د یو شخصي چا سره 5,000,000 روپۍ صدقه وکړه 5 کاله دې ګزاره په وکړي خو ختمېږي خو یخ چې په مقابل کې ده ته یوه مسله وروښوه دا یوه مسله په پیړیو پیړیو په دنیا کې هم ختمېدن نه لري په قیامت قبر کې هم نه لري په قیامت کې هم نه لري نو دا پایده متعدی ده نو ادب ور وښیه تر بل تر صدقې نه د خپل زوی د ادب دا ډېر غټ مقام ده دوم حدیث مبارک کې پیغمبر علیه السلام دا ورکړې ته نه حلویي هیڅ پلار خپل زوی ته ښه ورکړه تر دغه نه ده کړې چې ښه ادب ور وښیي پلار زوی ته 1,000 روپۍ ورکړي پلار زوی ته سکوټر واخلي پلار زوی ته موټر واخلي ګوري دنیایي شیان انعامات دي تر دغه ټولو نه یو ادب چې وروښي هغه ډېر بهتر ده ولې د زوی د دنیا او د آخرت کامیابي سوچ وکړه چې یو ښه ادب دې وروښو هغه زوی په دنیا کې هم پورې کامیاب په قبر کې هم پورې کامیاب په حشر کې هم پورې کامیاب په جنت کې هم پورې کامیاب تعلیم ډېر ضرور موږ علماو کې خدای پاکم دې په حال رحم وکړي اول ما کې بیا ټولو کې موږ کې دغه تقصیر موجود ده چې د خپل کور د تربیې اهتمام ډېر نه کوو مصروفیت ظاهري د پردی زمن دي لګیا په پردیو باندې لګیا یو ټول وخت کور ته نه ورخلاصیږو خپلو بچیانو ته د تربیې دپاره نه خلاصیږو دا خو شکر ده الحمدلله دغه شیانو پیدا شو د اول زه په خپل کور کې د مملکتونو موږ ټولو کوټو کې ورکړي دي اکن کې کونکي ډیګونه مرته پیدا کړي دي د ترجمې په وخت کې مله سپیکر ور تیر کړی و چې دلته نږدې و له سپیکر به هلته غږېدو نو خپل کور والا دغه راته وي چې ټول عمر پردیو خلکو ته بیانونه یې موږ ته دا اوس موږ په ډېرو مسایلو باندې د دغو مملکاتو په برکت پوه شو خپل کور ته نه یو خلاص پردیو ته چا څو مزغره پکې لګیا یو خلکو ته بیانونه کوه اصل بنیاد دا ده خو خپل زوی باندې اول شفقت وکه په خپل لور شفقت وکه په خپل خزه شفقت وکه په خپل خور و مور باندې شفقت وکه وانذر عشيرتك الاقربين او دا لیا د دغ د پاره چې د عوامو تم ترغیب ورکوي دغه آسان الیا اوس خدای پاک پیدا کړي دا چې خلک لږ اهتمام وکړي دغ چې دغه مملکتونه خلک په اکثره په کورو کې سروزونه غږي سروزونه غږي دغه مملکتونه چې چې بیا یو مملکت کې صرف د خزو مسائل موږ لږ ډیر ذکر کړي دي مسائل نساء ډیر دی پکې الحمدلله چې په اکثرو کلیو کې چې دغه شروع شوې دي هغه خلک چې بیا ماته غږیږي چې د خپل کور کې د خپل ښځه دومره تحول راغلی دا د ځمکې د اسمان پرخ راغلی دا تیار په کور کې مدرسه ده خو چې ټیم ورکړي
لګي هغه مېړه یا غپلار یا اورور اهتمام دې د خبرې وکي چې پام شي ورته ویغږي دې ته باعث شي چې دغه غوي بهر تقدیر د تعذیب خبره د تعلیم خبره دا ډیره بهترینه صدقه ده چې سړی وس ورسي د خپل خبرې دنیا ته ورسي دنیا ته ورسي دا ټول مسلمانان د دغه نیک خبرو په برکت باندې د جهنم نه بچ کیږي دوی چې په کروڑونو روپۍ کومک تر سره وکړي د خدای پاک په نس طریق نه دغه اطاع تعلیم ډیر افضل ده چې ته دای په دین باندې خبر کې او د جهنم نه بچ شي دا تلیفونو کې دغه هغه پورې خبر درته وکړم تیر کال یو تلیفون راغی چې تقریبا وویشت کاله غالبا یاد کړه که شپږ ویشت کاله کیږي چې ما زکات نه و پرې کړی خو دغه ممریکاټ دا اوس دغه بیانونه چې ممریکاټ او که دا فیسبوک بیانونه اوري دا د زکات وعیدونه چې هلته تیر شوه ترجمه کې دا اورېدلی وو نو د اوویشتو کالو په ګناه باندې پښیمانه وو ما نه اوس دا پوښتنه کړه چې اوس یې چې ورکړم غاړې مې خلاصېږي که نه ما ویلي وو دا خو واجب مطلق نه ساقطېږي نه د شپږ ویشتو کالو زکات در باندې پاتې ده که د پنځه ویشتو کالو در باندې پاتې ده د خدای حق ده توبه ویې دغته لمنځونه دې قضا کړي توبه دې چې وایسته نو داسې نه چې خلاص شي هغه به راګرځی زکات در باندې پاتې ده چې توبه دې اوس وایسته داسې نه چې ذاتې په توبه خلاص شوې هغه زکات توبه دا ده چې هغه زاړه زکاتونه به ورکوې د شپږ ویشتو یا پنځه ویشتو کالو په ګناه باندې یو څوک خبر شو نه و دومره عظمت زړه کې نه و تا دې دغه علم برکت ده چې په دنیا کې هغه زکات چا نه وي ادا کړی په ورځ د قیامت باندې پنځوس زره کاله به سزا ورکول کیږي ځکه د قیامت ورځ پنځوس زره کاله ده موږ تاسو ته د بخاري شریف روایت را روان ده حضرت ابوذر غفاري رضی الله عنه وي د ده د دنیا نه به داسې ګاټې جوړیږي په اور د جهنم به ګرمیږي په دښتې به یې ورګدي چې سروی کې هغه خواته تر ووځي دا بله خوا به د ولي بیخته ګدي چې په تیر راووځي پنځوس زره کاله به یې دا سزا وي اوس یو مسلمان په دغه دین مسله دې خبر کړ څومره ښېګړه ده چې دی عمل وکړي توبه وباسي د پنځوس زره کاله د سزا نه خدای پاک خلاص کړي نو دغه ښه دي که دا روپۍ ښې دي ځکه نبی علیه السلام د اولاد د ادب لحاظ وکړئ تعلیم ورکوي په دین یې پوه کوي چې یوه مسله زده کړي د دین دا ډېره خیر ده تر هغه روپیو نه هغه موټرو نه چې ته ورته نازیې موټر ورته اخلې یا سکوټر ورته اخلې یا ډېرې ډېرې روپۍ ورکوي تر هغه نه دا بهترینه سره